دا سپیشلی خدای پرنامه زموږ د نن شپې خبري سات ته خره خلاص نن پنځشنبه دا دیار لسونی هجری مریض کال دا لړم د میاشتې دریمه چې د 2013 میلادي کال د اکتوبر میاشتې له 15 می نیټه سره سمون خوري په سر کې هم د مهمو خبرونو غټک دا کندهار پخوانی امنیه قماندان جنرال رازق د لارې تعقیبولو لپاره د دغه ولایت د اوسیدونکو د عبدالله غوښتنه تاسو دا داد ولری چې موږ چې هلته یو د ده د قاتل د دغه حادثې د څېړلو په هکله داسې سرسري کار نه کوو. د پاکستان حکومت له بنده د ملا عبدالغني برادر د خوشي کېدو په وړاندې بېلابېل غبرګونونه په دې کې بهیڅ شک نه وي چې دی د سولې په بهیر کې مثبت رول لوبولی شي. دا ولسي جرګې ټاکنو په ورځو د ستونزو په اړه د زرګونو شکایتونو ثبتېدل او پر اروپایي هیوادونو د روسیې د احتمالي بریدونو په اړه د ولادیمیر پوتین خبرداری. اوس هم پوره خبرونه. زه فریدالله محمدی یم. اجرایه رئیس عبدالله عبدالله وایي چې د جنرال رازق د قاتلینو ځای او موخه معلومه ده. نوموړي خلکو نه وغوښتل د دې دښمن پر وړاندې سره یو موټی اوسي. ښاغلي عبدالله چې نن له کندهاریانو سره د غمشریکۍ په موخه دغه ولایت ته سفر کړی و له خلکو یې وغوښتل چې د شنبې ورځې په ټاکنو کې ګډون وکړي. اخوا محمد محقق له کندهاریانو غواړي چې د دې ولایت د امنیت خوندیتوب لپاره د جنرال عبدالرازق لار تعقیب کړي. د کندهار د پخوانی امنیت قمندان جنرال عبدالرازق له ترور څخه یوه اونۍ وروسته د کندهار ولایت ته راغلی دی او د کندهاریانو سره غمشریکي د خپل سفر هدف یادوي. دا چې د جنرال رازق د جنازې په مراسمو کې یې ګډون نه دی کړی، له دې امله ښاغلی عبدالله له کندهاریانو څخه بخښنه غواړي. دا کار د افغانستان د دښمنانو او یو بل مثلا هم تاسو ته وایم چې تاسو دا داد ولرئ چې موږ چې هلته یو د ده د قاتل د دغه حادثې د څېړلو په هکله داسې سرسري کار نه کوو، ځکه چې دا پر افغانستان باندې یو تیری و. اجرایي رئیس له کندهاریانو څخه غوښتنه کوي تر څو د شنبې په ورځ په ټاکنو کې ګډون وکړي. امیدوارو چې انشاءالله ستاسو په حمایت د خدای په مرسته او په عالم د اسباب د خلکو په مرسته دا راتلونکي انتخابات پارلماني انتخابات په سمه توګه ترسره شي. دا به زه یقین لرم چې د جنرال عبدالرازق روح پکې شاد کیږي، خوشحاله کیږي. محمد محقق له کندهاریانو څخه غوښتنه کوي تر څو د امنیت په ټینګښت کې د جنرال رازق لاره وڅاري. از مردم کندهار، از بزرگان، از علما، از همفکران و همسنگرانی عبدالرازق خان شهید و برادر گرامیشان و دوستانشان هم فکرانشان ایره توقع دارم که اینمی دیواره خوب مستحکم و دوامدار حفظ کنن، همی روش را، همی کردار را. منډیګک یو له هغه ځانګړو ځایونو څخه و چې د کندهار پخوانی امنیه قمندان جنرال عبدالرازق به دلته ډیر وخت تیروه او دلته بې هره ورځ د خلکو سره لیدنې هم درلودې. نن د کندهار د پخوانی امنیه قمندان جنرال عبدالرازق د ترور یوه اونۍ پوره کیږي، خو د کندهار د خلکو نیوکه دا ده چې تر اوسه پورې حکومت په دې نه دی توانېدلی چې د جنرال عبدالرازق د ترور قضیه په سمه توګه وڅېړل سي. عبدالله حمیم، ترلو نیوز، کندهار. د پاکستان په بند کې تر اته کاله تیرولو وروسته د طالبانو لوړپوړي چارواکي ملا عبدالغني برادر خوشي کېدل په کابل کې له بېلابېلو غبرګونونو سره مخ شوي دي. د طالبانو یو شمېر پخواني غړي د ملا برادر خوشي کول د امریکا متحده ایالتونو، پاکستان او طالبانو ترمنځ د سولې خبرو لپاره ګټمن بولي. که څه هم چې په دې اړه حکومت او د سولې عالي شورا څه نه وایي، خو یو شمېر سیاسي شخصیتونه وایي د ملا برادر خوشي کېدل به په افغانستان کې د جګړې دوام سره مرسته وکړي، نه له سولې سره.
ورته مهال وسلوالو طالبانو د یوې خبرپاڼې په خپرولو سره تایید کړی چې ملا عبدالغنی برادر لبنده خوشی شوی دی. د طالبانو ډلې یو بنسټي ښودونکی او د دې ډلې د پخواني مشر ملا محمد عمر مرستیال ملا غنی برادر له اته کاله باندې وروسته په اسلام آباد کې د پاکستان د حکومت له زندانه خوشی شوی او په کراچۍ کې له خپلې کورنۍ سره یوځای شوی دی. خو د ملا برادر خوشی کېدو په افغانستان کې یو لړ غبرګون نه راپارولی دی. د طالبانو یو شمېر پخواني چارواکي د ملا برادر خوشی کېدو ته هیله مندي ښیي او هغه له پاکستانه د دې ډلې دایمي غوښتنه بولي. د دوی په باور د دغې ډلې په غړو کې دغه طالب چارواکي رول تل زیات و. پاکستان یا د فشار په نتیجه کې یا د طالبانو سره د امریکا او د طالبانو ترمنځ د حسنی نیت په اړه باندې ملا برادر خون خوشی کو، زه فکر کوم دا د سولې لپاره حسنی نیت د امریکا، طالب او د نورو هیوادونو شي. ملا برادر په داسې وخت کې له بنده خوشی کیږي چې د طالبانو مشرتابه له پراخو بدلونونو سره مخامخ شوي او د دې ډلې په جنګي لیکو کې بدلونونه ترسره کیږي. خو یو شمېر نور سیاستوالان په افغانستان کې د تاوتریخوالي د کمښت لپاره د ملا برادر رول او همداراز د سولې د خبرو لپاره د طالبانو ډلې اړیستل بی اغېزې بولي. تا هنوز پاکستان راضی نشده که از استراتژی قبلی خود دست برداره و آزاد ساختن از اونا به معنی است که ادامه جنگ. امیر قمی که شهادت جنرال رازق ادامه جنگ است، آزاد ساختن او ملا برادرم ادامه جنگ است. تلاش های که ایالات متحده امریکا در این اواخر در دستور کارشان قرار داده، ما امیدوار هستیم تا رسیدن به نتیجه این تلاش های ادامه پیدا کنه. ملا عبدالغنی برادر په واقعیت خوشی که وفد افغانستان تیره ولی نو دی با پدی که بیچ شک نیه چی دی در سولی پا بایر که مثبت رو لو بولای سی زکا دی بندیم در سولی و. جک پوری طالب چارواکی ملا برادر په 2011 کال کې په پاکستان کې ونیول شو او کابواته کاله په اسلام آباد کې په زندان کې و. دا ولسی جرګې د ټاکنو ترسره کېدو په اړه له 14 زیات شکایتونو د ټاکنیزو شکایتونو د اورېدلو په کمیسیون د په ټاکنو د څار یو شمېر بنسټونو او تلونیو سره ثبت شوي دي. په ټاکنو د څار یو شمېر بنسټونه وایي ځینې دغه شکایتونه جدي دي او کولی شي د انتخاباتو په پایلو اثر وکړي. د دغه شکایتونو له ډلې 9 زرې د ټاکنیزو شکایتونو اورېدلو کمیسیون، 15 زرې تلونیوز او 1300 یې په ټاکنو د څار یو شمېر بنسټونو سره ثبت شوي دي. د رایو په مرکزونو کې د رایو ورکوونکو د نوملړ نشټوالی، د بایومټریک دستګاو نه رسېدل او همدارزه دغو دستګاو کار نه کول پر رایو ورکوونکو د ټاکنو د خپلواک کمیسیون د کارکوونکو د نفوذ اعمالول او د رایو د شمیرلو پر مهال د رایو محلونو ته د څارونکو نه پرېښودل له 15 زره زیات شکایتونه دي چې له 22 ولایتونو تلونیو ته رسېدلي دي. هیچ چاته رای ته اجازه ور نه کړل چې موږ راځو ولې ټول کوم د سنخیل د سکندرخیل دغه د ټول رای پاتې شول. د ټاکنیزو شکایتونو کمیسیون هم وزره شکایتونه په دغه بنسټ کې ثبت کړی دي. تا 15 روز دفاتر ولایتی ما به حیث اولین مرجع رسیدگی به شکایات کار خودشان شروع کرده. تا 15 روز 15 تا آخر 15 روز باز اینا تصامیم ابتدایی خود بر شاکی ها، کسایی که شکایت کردن، بر از اونا اعلان میکنن. پر ټاکنو څارونکو بنسټونه هم وایي د دوی څارونکو د تلې په 28مه او 29مه په سلګونه سرغړونې او درغلې ثبت کړي دي. تا 13 موارد جدی، البته تخطی های مختلف بیشتر بود، اما تخلفات را که بیشتر میشه تاثیرات خود داشته بالا نتایج در حدود 13 مورد بوده. اکثریت ریزلت شیتا را جمع آوری کردیم از مراکز محلات و در سم ویدیو کلیپ هایی هست که بیانگر تقلب و تخطی در پروسه هست. در ټاکنو خپلواک کمیسیون وایي د هغو سرغړونو د څېړلو لپاره چې د انتخاباتو د خپلواک کمیسیون د کارکوونکو لخوا شوي پلاوی ګمارل شوی، خو هغه تصویرونه چې د ټاکنو د خپلواک کمیسیون لخوا خپره شوي د دې ښودنه کوي چې د نوموړي کمیسیون غړي هم په انتخاباتو کې د ناغړۍ په اړه اندېښمن دي. هغه تصویرونه چې تلونیوز ته رارسېدلي ښیي چې د ټاکنو په 2 ورځو کې د بغلان ولایت په ګڼو ولسوالیو کې پراخ فساد شوی.
په دغه انځورونو کې لیدل کېږي چې امنیتي چارواکي له وسلوالو کسانو سره د رایه اچونې مرکزونو ته دننه کېږي او د ټاکنو خپلواک کمیسون کارکوونکي ګواښي. آخوا په بغلان ولایت کې د ټاکنو خپلواک کمیسون ولایتي دفتر مسؤلین وایي چې د یو شمېر نماندانو پلویانو د ټاکنو ورځو په نامنیو کې لاس درلود. دا په داس حال کې ده چې حاجي کمین د ولسي جرګې ټاکنو یو نماند وایي که څه هم چې د ټاکنو په بهیر کې مداخله نه ده کړې، بلکې د خلکو په غوښتنه یې د کمیسون د کارکوونکو نه پوښتي چې ولې یې د رایې اچونې بهیر په ځنډ سره پیل کړی دی. دغه تصویرونه په بغلان ولایت کې د ټاکنو پر ورځ د پراخو درغلیو ښودنه کوي. دا تصویرونه د خوست، مرکزي بغلان او تالاو برفت ولسوالیو د رایو له مرکزونو اخیستل شوي دي. په یوه دغه تصویر کې لیدل کېږي چې یو امنیتي چارواکی له خپلو ساتونکو سره د یوه ټاکنیز مرکز کارکوونکي ګواښي. وکیلات زیاد بودن دیگه، تعدید زیاد بود، واقعا سر ما اخطار داده میشد. ما اصلا نمیتونستیم که ما از اونجا یک عکسی یا اسنادی بگیریم که ما بتونیم همیجا همی پروسه را درست مدیریت بکنیم. مردم محل صندوق پر گرفته آورده و در اینجا گذاشت. له بلی خواب بغلان کې د ولسی جرګې او شمېر نماندان د دې ولایت سیمه ییز چارواکي په درغلیو کې پلاس لرلو تورنوي. مسؤولین کمیسیون همشان در تقلب دست بالا داشتند و نقش اساسی را بازی کردند. ما طور نمونه در ولسوالی خوست که زادگاه ما است معلومات کافی از اونجا دارم. د بغلان د ټاکنو مسؤولین وای یو شمېر نماندانو په خپل د ټاکنو په ورځ په نامه کلاس ترلود. بیشتر از این از طرف کسایی شد که باید و ما را کمک میکنند که جلوگیری از تقلب شود. بیشتر ناامنی ها بازم میگم یک قسمت ناامنی ها ساختگی بود متاسفانه. دب دست سال که چی در ټاکنو پر ورځ په بغلان که در ناامنی و لعمله کابودیش در رای و مرکزونه تردی و د تیاتر هغه ډلې چې له تیرو 15 کلو را په دې خوا په کابل کې کار کوي هڅې دا ده چې د خلکو په منځ کې ځای پیدا کړي تر څو وکولی شي د ټولنې په غنامندۍ کې رول ولوبوي. یو له دغو د پویا تیاتر ډله ده چې له تیرو کابو 15 کلو یې کار پیل کړی او ډیر وخت حماسي نندارې وړاندې کوي تر څو وکولی شي د خلکو توجه جلب کړي. د دغې ډلې مسؤلین وایي چې د هغوی نندارې په پټه او سیوریز ډول اجرا کیږي او هیله لري چې له دغې لارې وکړای شي هیواد ته خدمت وکړي. محمود همرازم کابو 15 کاله مخکې له دوو نورو لوبغاړو سره د تیاتر نندارې د اجرا کولو لپاره یوه ډله جوړه کړه او اوس 40 مسلکي لوبغاړي لري. دې ډلې د طالبانو د واکمنۍ پر مهال د دغې ډلې پر وړاندې د میرمنو د مقاومت په اړه د تیاتر ننداره برابره کړې ده. خود تیاتر پیام رسان است به مردم. پیام ایره می رسانه که چه در جامعه ما چه واقعیت هایی رخ میده که پنهانی است و ما او را نمی بینیم، اما توسط تیاتر می توانیم او را به نمایش برسانیم. دا ځوانان او تنکي ځوانان چې د پویا په نوم تیاتر په ډله کې فعالیت لري هغه زده کوونکي او محصلین دي چې هره ورځ له هنر پرته کارونه بوخت دي. بیشتر از 4 سال من د بخش تیاتر خیابانی کار میکنم و خوشحال به خاطر عزیز هم اکثریت مردم میفهمه که د این بخش بسیار وارد هستن، میفهمه که ولی هدف از یا چیست. اوس در لده سیوری پنوندری د اجرا لپاره چمتو کیږي. په دې ننداره کې د افغان او انګلیس په دویمه جګړه کې د میوند د ملالۍ رول نندارې ته وړاندې کیږي. زمانی که جنگ دوم انگلیس با افغانا بود، بیرق افغانستان در زمین مفتاد ولی ملالۍ میوند بود که بیرق بلند کرد و این باعث زمین شد که دیگه مردم افغانستان از این روحیه بگیره و تانستان در مقابل انگلیس مردم قیام کنه و استاده شوند. د دې ډلې نندارې تر ډېره حماسي دي او همداراز دا ډله هڅه کوي د سترګو له لیده ځینې پټې ناخوالې منعکسې کړي څو په ټولنه کې بدلون راولي.
بدبختانه در افغانستان آن توریست که تئاتر هنوز جای پای خود را پیدا نکرده. مثلا در اروپا خوب نقش بازی کرده در تغییر جامعه. در تئاتر د غیدلې پاتیر او کبو پنځو کلنو کې تر اوسه یو لسنداري اجرا کړي او د فرخوندی پرول کې د امینی امین لوبیدل چې د فرخوندی د تنت مراسمو کې د غیدې وجل کېدو څرنګوالي انځور کړي وو د ډیرو کسانو پام جلب کړي وو. نور خبرونه هم لرو خو تر دمی ورسته. دا خبرونو دوام. دا سولی علی شورا وایي چې د سولی خبرو اترو لپاره د پلاوی ګمارلو هڅې پیل شوي چې د سولی علی شورا افغان حکومت سیاسي ګوندونو او مدني ټولنې غړي به پکې شامل وي. اخوا د ناټو عمومي منشي وایي چې دغه سازمان په افغانستان کې د سولی له هر ډول هڅو ملاتړ کوي. کابل ته د افغانستان د سولې د بهیر لپاره د امریکا د بهرنیو چارو وزارت د ځانګړي استازي زلمي خلیزاد له سفر وروسته افغان حکومت اعلان وکړ د دوو خبرو د پرمخ بیولو لپاره به یو پلاوی وګماري، خو تر اوسه د افغان حکومت لخوا د سولې مرکچي پلاوی نه دی ګمارل شوی او د سولې علي شورا وایي د دې پلاوی د ګمارلو لپاره خبرې پیل شوي دي. مهم است که ما با تدبیر پیش بریم، هیئت باید با صلاحیت باشه، افراد نخبه باشه، به او خاطر کمی زمانگیر است، اما وقتی که هیئت اعلان میشه شما همگی شاهد یک هیئت کلانه همه شمول و نماینده مردم افغانستان میباشین. گفتگوهای صلح دوباره آغاز خواهد شد. این روند روند دوامدار هست و طبیعتا زمانگیر هم هست و ما مطمئن هستیم و البته با همکاری کشورهای منطقه‌ای و کشورهای جهانی انشاءالله به صلح برسیم. کماکان این گفتگوها ادامه خواهد داشت. لابلی خواد ناتو میمونشی وی در ناتو غریب په مستقیم توګه د سولی په خبرو کې برخوان نخلی، بلکې لساسی پلاوه بالا دی بهیر ملت را کنید. آقا تنگار که طالبان نشی که ولی در جگری پرگر که برلی شی او دی تا ارتیاد چی در سولی پیغم تزوا پر کرید. د ناتو متحدین د افغان سولی له بهیر ملاتړ کوي. د سولی له بهیر سره مهمه مرسته دا ده چې طالبانو او نورو مخالف وسلوالو ته دا پیغام ورلیږو چې دوی نشي کولی د جګړې په ډګر کې بدلی شي او مجبور دي د سولی خبرو ته حاضر شي. د واشنگتن له هڅو سره پر یو وخت روسیه هم د افغانستان د سولې له بهیر سره د مرستې لپاره د هڅو خبر ورکوي. له دې جملې یو شمېر روسي رسنیو رپورټ ورکړی چې ټاکل شوې راتلونکي اونۍ د افغان حکومت، طالبانو او د سیمې د کابل سو هیوادونو د استازو په ګډون د مسکو ناسته ترسره شي. نور خبرونه تر دمې وروسته. دا خبرونو دوام. په پکتیا کې د حکومت پراختیایي پروژو څخه طالبان باج اخلي. د پکتیا والی تاییدوي چې داسې شواهد یې ترلاسه کړي چې طالبان د حکومت پراختیایي پروژو څخه پیسې ترلاسه کوي. نوموړي زیاتوي له همدې عمله طالبان په دغه ولایت کې د یو شمېر پرمختیایي پروژو مخنیوی کوي. ورته مهال د پکتیا ولایتي شورا رئیس وایي دا حکومتي پروژو څخه ترلاسه شویو پیسو باندې طالبان وسیلې اخلي او د حکومت پر ضد جګړه پرې کوي. د پکتیا والی د دې ولایت د ولسوالیو قومي مشرانو سره په یو ناسته کې وایي داسې شواهد ترلاسه کړي چې د حکومت پراختیایي پروژو څخه طالبانو ته پیسې ورکول کیږي. دی زیاتوي په راتلونکي کې به د هغو شرکتونو او کسانو سره قانوني چلند کوي چې په دغه کار کې لاس لري. د څو پیسې ورته طالب خواته لاړې شي، د موږ د پروژو پیسې په دې برخه کې باید احتیاط وشي. دغسې ځینې شواهد پیدا شوي دي چې داسې شوي دي، له هغوی سره قانوني چلند هم په آینده کې کېږي. په دې برخه کې هڅه وکړي چې همکاري وکړي، راسره نه داسې تاوان. د پکتیا ولایتي شورا رئیس وایي د حکومت اقتصادي او پراختیایي پروژو څخه ترلاسه شوو پیسو باندې طالبان وسلې او مرمۍ اخلي.
اکثریت پروژو کې په پکتیا کې بلر پروتو سیمو کې دولت مخالفین خپل پیسې اخلي او بیا بیرته مرمه په اخلي هغه په دولت نظامی او ملکی ورګانونو باندې استعمالیږي. د پکتیا اوسیدونکو د دې سرګندونو په خبرګون کې وایي حکومت د هغه شرکتونو او کسانو پر صد ګام واخلي چې په حکومتي پروژو کې وسلوالو طالبانو ته پیسې ورکوي. نو دا رقم ته نه کې چې وشه طالبان د پردو پروژه د ختم شي و دې په پیسې د ختم شي دا باید امکان لري دا باید ختم شي کنه. طالبان ته باید د وی جو را تاسې د دغه وطن خلک د منطقې خلک د تاسې تاسې خاله د مونږ خاله ټول د افغانستان خاله. د پکتیا اوسیدونکو په دغه ولایت کې د بیلابیلو اقتصادي او پراختیایي پروژو څخه د وسلوالو ډلو لخوا د نغدي پیسو اخستل کوم نوې خبره نه بولی. د لغمان په بادپخ ولسوالۍ کې پر ننګرهار او یاد ولایت د دولت وسلوالو مخالفینو د برېښنا مزي پرې کړي او د نښلولو په بدل کې باج غواړي. د یادو ولایتونو اوسیدونکي او مدني فعالان وایي چې له کابو یوې میاشتې راکیسې پر یادو دواړو ولایتونو د دولت مخالفو وسلوالو د لغمان په بادپخ ولسوالۍ کې د برېښنا مزي پرې کړي دي چې خلک د برېښنا په نشتون کې له ګڼو ستونزو سره مخ دي. په همدې حالو کې د ننګرهار چارواکي د برېښنا مزو نښلولو لپاره له هڅو یاده کوي. زیار یاد له ننګرهار راپور راکوي. پر ننګرهار او لغمان ولایتونو د دولت د مخالف وسلوالو له لوري د برېښنا مزو پرې کول کابو میاشت کېږي چې یاد ولایتونه له برېښنا بې برخې دي او د روغتونونو په ګډون په مسجدونو او ښوونځیو کې برېښنا نه وي. ځایي اوسیدونکي وایي چې له ګڼو ستونزو سره مخ دي او د برېښنا پرې شویو مزو ستونزه باید ژر تر ژره واره شي. یو میاشت نه داسې شروع ده چې برکونه نشته دي، خلک په عذاب دي، مریضان، کورونو والا، پابریکو والا، دغه برخ چې کته شوی دی بدبخت دی، څه شی دی هغه ځاینه مونږ غوښتنه دا د دولت نه چې دا هغه ځاینه کته شي او په عمومي سړک باندې دا لینونه راولي. محصلین ما خوارای ما تمامش از درس و از تعلیم پشت سر ماندنه تا د خانه تاریکی است که تا چراغ روشن کده نمیتانند. چرا تا چی وقت ما سر صدای خود نکشیم؟ تا چی وقت خاموشانه بشینیم ما ایره تعامل کنیم؟ داینامی جایی که یعنی برق قطع شده و نیروهای کسای بخواین مخالفین ما که برق قطع میکنن هایی یا در مدت که فکر میکنم همیتر بارها دفعه تکرار شده میره. په ورته وخت کې یو شمیر ځایي مدني فعالان ادعا کوي چې د دولت مخالف وسلوال د دې پرې شویو مزو د نښلولو پر سر غواړي له حکومت څخه باج واخلي. حکومت پخپله نه غواړي چې دا موضوع حل کړي. د معلوماتو په اساس فکر کوم د حکومت سره شریک دی. هغه پیسې 25 لک یا 10 لک ورکوي، نیمې دوه اخلي، نیمه هغه اخلي. حکومت خپل اصلا کې نه غواړي چې دا برق مشکل حل کړي. که حل کړي نو اسانه قطعه در سپردي قطعه دې ولیږي او کسان چې سرکشي کوي او د دالین قطعه کوي هغه دې راولي. که د ننګرهار اداره ده، که د لغمان اداره ده، که د افغان ده، د کابل حکومت دی، ریاست برق دی، که وزارت دی، دا ټول پاتې راغلي دي. ننګرهار سره جفا ده، دغه لینونه د دشمن په زړه باندې تیر شوي دي، هر وخت قطعه کوي، هر وخت د لین او د مزو کلي چې ده هغه مخالفینو سره ده. هم مهاله د ننګرهار چارواکي د یادې ستونزې د حل لپاره د هڅو خبر ورکوي. د کومې ورځې چې برېښنا پرې شوې ده، ولایتي ادارې خپلې هلې ځلې پیل کړې دي. چون دا یوه ټولنیزه پروژه ده، موږ نه غواړو چې دا پروژه نظامي شي. له همدې امله هڅې روانې دي د علما کرامو، مخورو، قوم مشرانو په لارې چې دوی د برېښنا ستونزې حل کړي. د دې تر څنګ موږ له په رسمي ډول د برېښنا د اساسي او لنډمهالې حل په موخه هم خپل چا کار پیل کړی، له مرکز سره مو خبرې اترې کړي ترڅو موږ څنګه کولای شو چې په راتلونکي کې دغه ډول پیښو او ستونزو مخنیوی وشي. دا لومړی ځل نه دی چې په لغمان او ننګرهار ولایتونو د دولت مخالف وسلوال د برېښنا مزي پرې کوي، بلکې تر دې وړاندې په وار وار دا ډول کړنې شوي دي. اوس هم لنډه دمه لرو. دا خبرونو دوام. دا بلخ ولایت د چارکن ولسوالۍ یو شمېر اوسیدونکي روغتیایي خدمتونو ته د نه لاسرسي له امله شکایت کوي. دوی وایي چې له مرکز سره د دې ولسوالۍ لار له ستونزو ډکه ده او دوی په ډېرو مشکلاتو سره کولی شي خپل ناروغان روغتونونو ته ورسوي، چې په لارو کې ډېری میندې او ماشومان خپل ژوند له لاسه ورکوي. اخوا د بلخ ولایت د عامې روغتیا رئیس د دغو ستونزو د له منځه وړلو څخه خبر ورکوي. دا د بلخ ولایت د چارکنډ ولسوالۍ یوه برخه ده. په دغه کلي کې کابو زر تنه اوسیږي. د دې کلي اوسیدونکي روغتیایي خدمتونو ته د نه لاسرسي په اړه اندېښنه لري.
ما میده کلینیک اگه ساخته نشه ما میده تا مزار رو میبریم دمیرا یا طفل ما یا سیاسری ما یا خودی ما هر چیزی ما مفاید دران چیز نابود میشه کسی رو مستراق داریم که تا اونو مجره رفته زنم از بین رفته طفلم از بین رفته فرای دوردست بسار ایتا نفر هست که رسلهی که نمیتونه داکتر چرکنډ ولسوالی کابو 40 کیلومتره د بلخ مرکز مزار شریف ښار لری پرته غرنۍ سیمه ده چې سختي لاري لري د دې ولسوالی ډیری خځې او ماشومان د روغتیایي خدمتونو د نشټوالي له امله له ستونزو سره مخامخ دي بانوان به علت امی مشکلاتی که دارن از لحاظ هم فیزیولوژی بدنی و همی که مسائل بارداری و گپا هست بیشترین آسیب و بیشترین متضررین از لحاظ مثلا کمبود مسائل صحی یا خدمات صحی را بانوان ما متوجهشان بودند په دې وروستیو کې د بلخ ولایت روغتیایي مسؤلینو پریکړه کړې چې د چارکنډ ولسوالۍ په چهارمحله کلي کې یو روغتیایي مرکز جوړ کړي مناطق است که از نظر صحي جدا مشکل دارن منطقه کوهستانی است مردم در اینجا زیاد بیمار میشن و رسیدگی به خدمات هم برشان بسیار مشکل است از او خاطر وقتی یک ساختمان معیاری جوړ میشه و در اینجا یک کلینیک فعال میشه چارکنډ د بلخ ساړه سیمه ده چې د واورې په ورېدو له مرکز سره د دغه ولسوالۍ لارې تړل کېږي د نوموړې ولسوالۍ اوسیدونکي له حکومت غواړي روغتیایي خدمتونو ته د هغوی د لاسرسي زمینه برابره کړي د بدخشان ولایت امنیه قمندان د وسلوالو طالبانو له شتونه د کران منجان ولسوالۍ له پاکولو خبر ورکوي صابر آریان وایي د تېرې شپې په شپږ ساعته جګړه کې طالبان د دې ولسوالۍ له ټولو برخو تښتېدلي که څه هم چې نوموړي په دغه جګړه کې طالبانو ته د درنې مرګ ژوبلې ادعا کړې خو وسلوال طالبان دغه ادعاوې بې بنسټه بولي منجان ولسوالۍ کې د افغان ځواکونو او طالبانو ترمنځ له یوې اونۍ جګړو وروسته اوس د بدخشان امنیه قمندان وایي طالبانو ماته خوړلې او د دې ولایت د یمګان او د تخار د ورسج په لور یې شاتګ کړی دی دشمن توان مقاومت دگر در مقابل نیروهای دولتی از دست دادن و بعد از ساعت ده شب سارا تخلیه کردن و به عقب نشینی پرداختن به استقامت دره رکخوی که به ولسوالی یمگام میخواهند وصل بسازن لابلی خواد بدخشان امنی قماندان وی در لاجوردو کان در سقوط پالا گواخونه لمنجه کلی او در کانو در قطیل جوڑولو پر سر خبری روانی دید در قسمت نگرانی هایی که در قسمت معدن ما داشتیم انشاءالله که ای دیگه مکمل کاملا مرفوع شده دشمن یکی از استقامت معدن هم آماده بود ضربه خورد و تلفات سنگین دیدن و عقب ششتن و دشمن یکی هم میخواست دور بزنه اینا را و اینا هم عقب ششتن که انشاءالله دیگه تشویش استقامت معدن کران منجان نیست با بدخشان که یاسمین مدنی فعلاً خبرداری ورکوی چه که عملیات ودرول شی طالبان را بیا سنبال او تمویل شی او در لاجوردو پرکان به برید وکړي اگر نیروهای امنیتی بدخشان و همچنان نیروهای امنیتی بیرون بدخشان مرکز اگر تصمیم بگیرند اگر اراده برای واپسگیری دو ولسوالی از دست رفته بدخشان اقدام بکنن دقیقا این ولسوالی را میتونن بگیرن مردم کران و منجان واقعا شهامت نشان دادن از خود دفاع کردن از وطنشان دفاع کردن مخالفین به عقب زدن ولی در همین نقطه توقف دادن جنگ از طرف دولت این یک نگرانی را بدون شک به بار میاره که مبادا مخالفین تجدید قوا بکنن و اونا دوباره بالای کران و منجان که یک نقطه بسیار استراتژیک است و همچنان معدن لاجورد در او قرار داده اینا دوباره حمله بکنن طالبانو تر اوسه د کران و منجان ولسوالۍ په جګړه کې دوی ته د درنو طرفاتو رسېدل ندي منلي په بلخ ولایت کې یو نابینا ځوان وایي چې هیڅکله له خپلې نابینایۍ نه دی ناامیده شوی او اوس د بلخ پوهنتون د حقوق او سیاسي علومو څلورم کال زده کړیال دی نوموړی چې د تګ ځانګړي مهارت چې زده کړي او له بیرل خط سره آشنایي لري په مزار شریف کې د نابینایانو لپاره د یوې مجلې مسؤلیت هم پر غاړه لري خو نوموړی د بیرل خط له عامولو او نابینایانو لپاره د اسانتیاو د نشتون له امله اندېښمن دی یویشت کلن روح الله مرزایی په دې باور دی چې نابینایي ناتواني نه ده او وایي سره له دې چې په سترګو څه نه ویني درې کاله کېږي چې د پروګرام جوړولو نطاقۍ او ایډیټ په برخو کې د بلخ په یوه رادیو کې کار کړی دی دغه ځوان وایي هیڅکله یې د ناتوانۍ احساس نه دی کړی ما دوبار بیشتر در مکتب نزدیک خانه مراجعه به مکتب کردم و مدیر مکتب با لحن خیلی تلخ که هیچ وقت یادم نمیره
ای نمیبینه چشمش، تخته را دیده نمیتانه. استاد ما با این فرد که شما آوردین به زحمت میفته، شاگرده به زحمت میفته، ممکن آزار بتشه چون تخته و خط خوانده نمیتانه، ما معذور هستیم از پذیرشش. روح الله اوس د بلخ پوهنتون د حقوقو او سیاسي علومو پوهنځي د څلورم کال محصل دی. هغه وایي په دې ولایت کې نابینایان د ترانسپورت او زده کړو د مناسبو امکاناتو له نشتوالي سره مخامخ دي. فکر می کردم که خب چون نابینا هستم دیگه مکاتب نمی پذیره. یقینا با کمیته سویدن آشنا نمی شدم، با انجمن نابینان افغانستان آشنا نمی شدم، خط بریل را نمی آموختم، مهارت های ویژه موبیلیتی یا مهارت های ویژه راه رفتن که نابینا باید چگونه راه برن، از کدام تکنیک ها باید استفاده کنن، اونا را فرا نمی گرفتم. په بلخ ولایت کې د نابینایانو ټولنې د مسؤول په وینا په دغه ولایت کې له 1500 زیات نابینایان شته چې په بیلابیلو له هغې جملې جګړو له امله د سترګو له لید څخه بې برخې شوي دي. یو شمېر دغه نابینایان خپلې ستونزې داسې بیانوي. در صنف 6 درس میخوانم، اول نمره هستم. ما در اینجا درس میخوانیم، کمبود چیز ما کتاب هست، ما میخوایم که برای ما کتاب فراهم شوه. باید آگاهی دهی زیاد شوه چون که معلول کسی به چشم حقارت نبینن و کسی به او طعنه نده که تو چی هستی و چنان هستی. باید سطح آگاهی مردم در این عرصه بالا ببره. باید لړ کې د بلخ د کار او ټولنیزو چارو مسؤول او همدارس په مزار شریف کې د سویډن کمیټې د معلولینو د پروګرام مسؤول روغتیایي خدمتونو او زده کړو ته د نابینایانو د لاسرسي لپاره د هڅو خبره کوي. روز به روز کوشش میکنیم مشکلات از اینا را مرفوع بسازیم در این راستا و امیدوار است با هماهنگی بیشتر ما بتوانیم در آینده مستر خدمت بیشتر بر اینا واقع شیم. افراد دارای مشکلات بینایی و به می قسم اطفال دارای مشکل شنوایی، اینا دوره 3 ساله را الا 3 سال دوره آمادگی را فرا می گیرن. بعد از اینکه را آموختن، اینا را ما شامل مکاتب عامه میکنیم. لاده سره سره په بلخ ولایت کې نابینایان ټینګار کوي که د هیواد د معلولینو د امتیازاتو قانون په سمه توګه عملي شي، د دوی ټولنیزې ستونزې به اوارې شي. یو شمېر زده کړیالیان او هنرمندان خپل کابو سل هنري آثار په کابل پوهنتون کې هم پالنې تر نامه لاندې جشن کې نندارې ته وړاندې کړې. د دغې نندارې مسؤلین د دغې کار موخه د افغانستان له کلتور سره د خلکو آشنایی بولی او وایي چې د دې نندارې له اته زیات هنري آثار یې له $3000 په زیاتو پیسو پلورلی دی. په کابل پوهنتون کې د هیواد کلتور، هنر، تاریخ او د میرمنو په وړاندې د تاوتریخوالي یوه برخه د ځوانو محصلینو په څه باندې سلو هنري آثارو کې نندارې ته ایښودل شوې ده. دا نندارتون د یووالي جشن نومیږي او د هنرمندانو په وینا د هیوادوالو له زړونو کینه او کرکه لیرې کوي. همدلی بهتر از همزبانی است. ما خواستیم که با هنر خواستیم یک همدلی ایجاد بکنیم که از تمام مخوام از هم دختر خانم و پسرا یک نمایش ایجاد بکنیم که بتونیم یک لبخند ایجاد بکنیم. هدف ما این است که هنرمندا را گرد هم بیا آوردیم که یک نمایش بسیار خوبه که به نام همدلی است ما برگزار کردیم. د دغه نندارتون اثر د 15 نجونو او 15 هلکانو لخوا برابر شوي دي. په دغو اثارو کې میناتورۍ، شبکه کاری او په پنسل او آبي رنګ سره نقاشۍ شاملې دي. قسمه کې وینئ شیوه با تکې بخمل میگن و شیوه رنگ روغن است برای تکې بخمل. این کار است، کار جدید است، کار متفاوتی است که بعضی از تکه هایی است که در روی از او کار نمیشن، مگر ما میتونیم برای تکه بخمل کار کنیم. ما خواستیم که از طریق فرهنگ ما، از طریق هنر خود نشان بدیم که ما داریم، استعدادهایی داریم که زیر خاک شده است، اما ما میخواییم که استعدادها را تازه بسازیم. در طبیعت خکلاوی، کمساری جوی او در افغانستان سیمه زیلوبه در نندارتون نور انزورو ندیم. بعض تابلوهایش که پیام درباره خانما دارن و یا پیام درباره صلح دارن، تمامش خیلی خوشایند بود و پیام خیلی واضح داره. بعضی مردم آمدن میان دیدن میکنن از اثرهای ما، چون که در افغانستان قدر پیشرفت نقاشی ها و رسامی ها از کسایی که هنرمند هستن بیشتر نیستن، اما چون که
منظور ما از این که به اینجا آمدیم به خاطر که مردم ما بیاین از آثار ما دیدن کنن. میان جنگ ها ما بسیار آثار هنری ما را از دست دادیم و برگزاری چنین نمایش های میتونه که انگیزش دوباره سازی یک فرهنگ جدید بر ما بده. د دغه نندارتون د مسولینو په وینا تر اوسه لا تو زیات آثار د څه باندې $3,000 په لګښت لورل شوي دي. دا د هنري آثار دوهم نندارتون دی چې د یوالي په نوم جوړیږي. بهرنیو خبرونو ته ښه راغلاست. ولادیمیر پوتین په ځینو اروپایي هیوادونو د روسیې له برید نه خبرداری ورکوي. نوموړي وایي که اروپایي هیوادونه د امریکا متحده ایالتونو توغندیو ته ځای ورکړي ځان به د روسیې له برید سره مخامخ کړي. پوتین د منځني واټن ویشتونکو توغندیو د مخنیوي له تړونه د امریکا له وتلو نیوکه کوي. د روسیې ولسمشر ولادیمیر پوتین د ایټالیا له لومړي وزیر سره له کتنې وروسته د منځني واټن ویشتونکو توغندیو د مخنیوي له تړونه د وتلو لپاره د امریکا پر پریکړې نیوکه کوي. هغه له دې تړونه سرغړونه د یوې خطرناکې وسلهوالې سیالۍ پیل ګڼي. که امریکا په اروپا کې خپل توغندي ځای پر ځای کړي، روښانه ده چې موږ باید ځواب ورکړو. هغه اروپایي هیوادونه چې د توغندیو له ځای پر ځای کولو سره موافقه وکړي، خپلې سیمې به یې زموږ له غچ اخیستونکو احتمالي بریدونو سره مخامخ شي. له بلې خوا، د ایټالیا لومړی وزیر غواړي چې روسیا او لویدیز خپل اختلافات د خبرو له لارې حل کړي. بحران او اوکراین ستونزې رامنځته کړي دي او د خبرو لارې چې په تېرو 15 کلونو کې پرانستل شوي وې تړلې دي. باید دې کار ته اجازه ورنه کړو او پر دغو ستونزو برلاسي شو. په وروستیو ورځو کې امریکا د منځني واټن ویشتونکو توغندیو له تړونه د وتلو لپاره د خپلې پریکړې خبره کوي. د واشنګټن او مسکو ترمنځ جنجالونو د زیاتوالي په اړه اندېښنې زیاتې شوې دي. واشنګټن وایي روسیه دا تړون چې امریکا او روسیه یې له 1500 تر 1500 متر واټن ویشتونکو توغندیو له جوړولو منع کړې تر پښو لاندې کړی، خو مسکو دا تور نه مني. تر لنډې دمې وروسته اقتصادي خبرونه درته وړاندې کوو. اقتصادی خبرونو ته ښه راغلاست. د کرنې او مالداری وزارت د کلیوالي پراختیا پروګرام مسؤلین وایي چې اوس مهال په هیواد کې هر کال 1,000,000,000 لیتره شیدې تولیدیږي. دوی وایي چې په دغه برخه کې ځان بسایني لپاره اړتیا ده تر څو راتلونکي اوه کلونو پورې $300,000,000 پانګونه وشي. دا په داسې حال کې ده چې د کرنې او مالداری وزارت د معلومات په اساس تر اوسه هم هر کال 40% د اړتیا وړ لبنیات افغانستان ته راوړیږي. د کرنې د ودې او د کلیو د پراختیا کاردیف پروګرام 9 کاله وړاندې د کرنې وزارت په اډانه کې پیل شو. د شیدو د تولید زیاتوالی او د هغو د پروسس لپاره د زمینو برابرول د دغه پروګرام یوه له اتو لویو برخو ده. د دغه پروګرام مسؤلین وایي چې په وروستیو کلونو کې په هیواد کې د شیدو او نورو لبنیاتو په تولید کې د پام وړ زیاتوالی راغلی او اوسمهال لبنیاتو ته د هیواد 60% اړتیا له کورنیو سرچینو پوره کیږي. ما تقریبا در حدود 59 پروژه زراعتی و زیربنای زراعتی را در 14 ولایت افغانستان تا فعلا تطبیق کردیم که الحمدلله بسیار زیاد پروژه موفق بوده. په کابل کې دوه کارخونو یو مسؤل وایي له کورنیو لبنیاتو د ګټې اخیستنې لپاره د هیوادوالو لیوالتیا په هیواد کې د شیدو د پروسس او د لبنیاتو د تولید کاروبار په دوی له عایدو ډک صنعت بدل کړی دی. د لوګر او میدان شیدې دلته راځي، پروسس کیږي، هفتوار پیسې ورکول کیږي. دغه اتحادیه چې تاسو پیلن پکې قرار لري، د دې اتحادیې محصولات نسبتا خارجي موادو ته ډېر باکیفیته، تازه، صحي او ارزانه دي. د کاردیف د پروګرام مسؤلین وایي د لبنیاتو له وارداتو د افغانستان د اړتیا د خلاصولو لپاره اړتیا ده چې په دې برخه کې $300,000,000 نوره پانګونه وشي. د هرات ولایت یو شمېر بڼوال او بزګر په دغه ولایت کې د سړو خونو له نشتونه شکایت کوي. دوی نیوکه کوي هغه مهال چې دوی تمه درلوده په دغه ولایت کې یوه معیاري سړې خونې جوړې شي، خو د دوه کلونو په تېرېدو سره د دې سړو خونو د جوړولو چارې لس سننه پرمختللې دي.
د هرات ولایت هاشمیر بڼوال وای سره لدی چې د بڼونو حاصلات هر کال مخ پر زیاتی دودی او له بل پلوه کیفیت هم لري، خو بل اخره د حاصلاتو لټولولو وروسته ټول دغه محصولات په یو وخت کې بازار ته وړاندې کیږي او په کمه بیه پلورل کیږي. همون محصول زراعتی از چون وقت که ما رفع حاصل میکنیم محصول رو نگاه کرده نمیتونیم یا به هوای آزاد یا بالاخره به جایی که به اون سیستمی که آماده باشه که اینا رو نگهداری کنیم اون رو نگه داشته نمیتونیم بلا فاصله خراب میشه. دا په داسر کې د ټاکل شوی و د ولایت هوایي ډګر ته چیرمه د 15000 ټنه تازه میوه د ساتلو په ظرفیت سره یو سړه خونه جوړ شي، خو اصل دې موضوع نه د څلور کالو تر دې وروسته د سړی خونی تسرک نه لګي. د هرات د مدني ټولنې یو شمېر فعالان وایي حکومت په دغه ولایت کې د پراختیايي پروژو د پلي کولو برخې ته لږ پاملرنه کړې ده. شاهد هیچ نوع تغییر مثبتی نسبت به کار این سردخانه نبودیم و نیستیم، فقط در حدی که هیئت‌ها آمدن و متوجه از این مشکل شدن و آنطوری که باید نتیجه اساسی و سرنوشت زار این مار در قسمت ساخت سردخانه زراعتی تغییر میدادن متاسفانه تغییر نداد. سردخانه‌ای که حق مسلمه زار این ما هست که باید داشته باشن ندارن. متاسفانه امروز شما یک تن سیر با 5000 افغانی میبینین که با بازار عرضه میشه، کیلوی 5 افغانی، در صورتی که چین سیر صادر میکرد ما با 440 افغانی میخریدیم. بل پلو د هرات د کرنې ریاست وای د تخنیکی ستونزو له امله د سړی خونی کار د کرنې وزارت لوري درېدلی دی، خو دغه وزارت هڅه کوي چې ژر تر ژره کار له سره پیل کړي. و برای این که تسریع بشه روند ساخت سردخانه ایران ما هم تاکید زیادی داریم و همواره نکاتی برای ارسال کردیم، چی از آدرس کمیته محترم دادخواهی ولایتی بوده، چی از آدرس دیاغین شکایت هایی بوده و نگرانی هایی هم که خود ما داشتیم از این آیه با وزارت محترم وزارت همیشه شریک ساخته شده. اما این که ما میپذیریم که روند از بسیار کند پیش رفته، زمانگیر شده و همین فعلا هم یک پروژه است که باید 2 سال پیش افتتاح میشد، متاسفانه طالب بهره برداری سپرده نشده و کار از او د 3 میلیون ډالرو په لګښت د سړی خونی د بنسټ ډبره په 2014 کال کې هوده شوه او ټاکل شوی و تر 2015 کال کار پای ته ورسیږي، خو اوس چې دغه وخت څلور کاله تیریږي یوازې 10% کاري پرمخ تللی دی. دا ولسی تړون ملي پروګرام له مالي محدودیتونو او د هیوادوال له ګډو غوښتنو سره مخ شوی دی. دا دغه پروګرام رئیس وایي سره له دې چې هیوادوال له ګوډ ګوډ نه غواړي چې دغه پروګرام یې په کلیو کې ژر تر ژره پیل شي، خو تر اوسه دوی د لومړۍ برخې د اجرا لپاره کافي بودیجه نه لري. دا دغه پروګرام رئیس وایي چې اوسمهال د دغه پروګرام 10% لګښت د خلکو له لورې ورکول کیږي. د ولسی تړون د 10 کلن پروګرام له پیله 1.5 کال تیر شوی دی. د 10 کلونو په اوږدو کې دغه پروګرام د هیواد تر ټولو کلیو د رسیدو لپاره 3 میلیارده ډالرو ته اړتیا لري. له دې منځه دغه پروګرام د بودیجې په لومړۍ برخه کې په 10,600 کلیو کې د شاوخوا 15000 پروژو د پلي کولو لګښت 1 میلیارد ډالر بلل شوی چې تر اوسه یوازې 600 میلیون ډالره د افغان حکومت په واک کې ورکړل شوي دي. برنامه به استقبال ګرم مردم مواجه شده و مردم هر روز مراجعه میکنن و درخواست از ایره دارن که پوشش باید سریعتر داده شود برشان. ما امروی حکومت هم موضوع را شریک کردیم و حکومت امروی دوستای بین‌المللی در صدد از این هستیم که منابع بیشتر بیاید و پوشش ما سریعتر توسعه بده. ټاکل شوی د ولسی تړون د پروګرام په اړه که په دریو پړاوونو کې د هیواد په ټولو کلیو کې پراختیايي پروژې پلي شي. که څه هم دا پروژې په بېلابېلو برخو کې عملي کېږي، خو د ټولو دغو پروژو موخه کارموندنه د بېوزلۍ کموالی او د کلیوالي سیمو د اوسیدونکو د ژوندانه ښه والی دی. بسیار زیاد مهم است که پروژه ها و تصمیم گیری هایی که از طرف حکومت در سطوح پایین گرفته میشه ما اشتراک مردمی در اینجا داشته باشیم. مردم به هر نحوی که باشه فکر میکنن که از نظر سیاسی و اقتصادی شامل تصامیم حکومت است و به این شکل فاصله بین حکومت و ملت کاهش پیدا میکنه. این موضوع خصوصا در روستاها بسیار زیاد مهم است. د ملي پیوستون د پروګرام پر خلاف د ولسی تړون پروګرام کې خلکو ته ډیره ونډه ورکول کیږي. د دغه پروګرام رئیس وایي اوس مال په کلیوالي شوراګانو کې 1,500 تنه د ولسی تړون د پروژو پر پلي کولو بوخت دي. د دغه پروګرام پروژې د کلیوالو په خوښه عملي کیږي او د دغو پروژو په تمویل کې هم هغوی شامل کړای شوي دي.
د دوو پروژو لسل نه لګښتونه د خلکو له لوري او پاتې د حکومت نړیوال بانک او د افغانستان د بیرغونې د صندوق له لوري ورکول کیږي. د افغانستان او هند ترمنځ د سوداګرۍ د پراختیا او پانګونې درېیمه ناسته نن په کابل کې جوړه شوه. د هیواد د سوداګرۍ او صنعت مرستیال وزیر وایي چابهار بندر له لارې د سوداګرۍ لپاره د زمینې برابرول د افغانستان او هند ترمنځ د سوداګرۍ او پانګونې په برخه کې د اسانتیاو رامنځته کول او د دواړو هیوادونو ترمنځ د کرنې په برخه کې د سهولتونو په برخه همکاري د دې ناستې مهم بحثونو څخه وو. د افغانستان او هند سوداګرۍ او پانګونې د کاري ډلو درېیمه ناسته د پنجشنبې په ورځ د دواړو هیوادونو د لوړ پوړو چارواکو په ګډون په کابل کې ترسره شوه. د سوداګرۍ او صنعت وزارت مرستیال وایي د افغانستان او هند سوداګرۍ کچه د 340 سلنې په زیاتوالي سره چې 1 میلیارد ډالرو ته رسیږي د دواړو هیوادونو د نږدې همکاریو ښودنه کوي. په دغه ناسته کې د هند استازي د چابهار بندر له لارې د سوداګریزو همکاریو پر پراختیا ټینګار وکړ. دواړو لوریو د نورو حل لارو په اړه چې د چابهار بندر سوداګریز رول زیاتوي بحث وکړ او د افغانستان او هند سوداګریزو اړیکو پر پراختیا ټینګار وشو. دواړه خواوې لیوالتیا لري چې د چابهار بندر سوداګریز امکانات ښه شي او دا امکانات خوندي کړو. د افغانستان د سوداګرۍ او صنعت وزارت هند د افغانستان مهم سوداګریز ملګری بولي. د دغه وزارت مرستیال د هند لخوا د کانونو، ګران بیه او نیمه ګران بیه ډبرو په برخو کې د پانګونې فرصتونو په رامنځته کولو ټینګار لري. در ختم امروز این تفاهم‌نامه بین هر دو کشور امضا میشه که باز هم فقط هدف مشخصش رشد سرمایه‌گذاری و تشویق سرمایه‌گذاری هندی به افغانستان و از این به هندوستان است. د سوداګرۍ او پانګونې کاري ډله له هغو څلورو ډلو څخه ده چې د افغانستان او هند ترمنځ د ستراتیژیکو همکاریو په موخه رامنځته شوې ده. د دې ډلې دوهمه ناسته تیر کال په ډیلي کې ترسره شوې وه. سپورتي خبرونو ته ښه راغلاست. لومړی مو د افغانستان فوټبال غوره لیګ سیالۍ دوم پړاو لوبو څخه خبرو. د افغانستان فوټبال غوره لیګ سیالۍ دوم پړاو پایلو به نن د افغانستان فوټبال فدراسیون په لوبغالي کې همدا شیبه جریان لري. د لوبې لومړۍ نیمایي پای ته رسېدلې ده. په لومړۍ نیمایي کې هیڅ لوبډلي ونه شوای کړلی چې ګول ترسره کړي، خو دوهمه نیمایي بیا هم دواړو لوبډلو په احتیاط سره پیل کړله چې د لوبې په څلور او یومه دقیقه کې د شاهین اسماعیل لوبغاړو د خطا له امله د لوبې لوبغاړي یو پیناټي د طوفاني هریرود لوبغاړو ته ورکړه، خو رحمت الله خیرخوا دغه توپ څخه ګټه وانخیستل شوی او یې نه شوی کړی چې ګول ترسره کړي. همدا شیبه د دواړو لوبډلو لوبغاړي هڅه کوي تر څو پورې وکولی شي لوبه په همدې نوي دقیقو کې پای ته ورسوي. د فوټبال د قانون پر اساس باندې که چیرې په دغه نوي دقیقو کې کومه لوبډله ونشي کولی د فاینل یا پای لوبه کې ګول ترسره کړي، لومړۍ به لوبه د 150 دقیقو لپاره غځول کیږي. که بیا هم هیڅ لوبډله ونشي کولی چې په دغو 150 دقیقو کې ګول وهنه ترسره کړي، بیا به په هغه صورت کې د 50 پیناټیو موقعیت دواړو لوبډلو ته ورکول کیږي. که چیرې بیا هم 50 واړه پیناټي مساوي سي، بیا به نو د پیناټیو جریان کوي او هر لوبډله چې یو پیناټي هم راوګرځوي نو په دغې صورت کې به پای ته رسېږي. د شب نبرد سیالیو 5م پړاو لوبو د لوبغاړو وزنکشي ترسره شوه. دغه سیالي سبا شپه 9 بجې د 3 تاجکستاني او 5 افغان لوبغاړو پښتون سره ترسره کیږي. دغه سیالي له طلوع لمر تلویزیونونو، آرمان او ارکوزیا راډیوګانو په ژوندۍ بڼه خپریږي. د شب نبرد د 5م پړاو سیالیو د ګډونوالو د لوبغاړو د وزن څرګندولو مراسم ترسره شول او د دغو سیالیو ترسره کولو لپاره یې د خپل چمتووالي خبر ورکړ. ټاکل شوی ده د شب نبرد په دې پړاو سیالیو کې احمد سهیل حسنزاده د تاجکستان د لوبغاړي فردوس نظروف پر وړاندې خپل بخت وازموي او په دویمه لوبه کې به عبدالاحد فاروقي د دلاور دولتوف پر وړاندې د شری ډګر ته وځي. موږ حرکت کردیم، شب روز مشق کردیم، دیتا کردیم، وزن پرتفتیم، همش 100% پگه
بریدن و بایدادن همش از الله است. من برای مسابقه من یکم گفت گفتن هم میتونم خیلی فاروقی گفتی یا برادر اسلامی من هم میتونم بگم که من تره تره میزنم و تره میزنم. من بسیارتر حرکت میکنم که برای مش نزنم، برای که برادر بسیارتر گفتی یا پا. در شب نبرد دو سالی و پدره ایمانی مرکزی لوبه که باز زکی رسولی در علمبوی علمبایوف پرولاندی سلی وکلیب او در خبری ساعت ما پا همدیه زی بند پای تری چیشه تر بیامو پلوی چیشتن تلاس پارم.